زموږ چینل سبسکرایب کړئ، آنلاین کلاسونو لپاره او بیل آیکن ضرور دباو کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زیم قاری ابو سعید د السید قرآن اکیډمي د طرف نه تاسو په خدمت کې یو نو ویډیو سره حاضر یم. نن به ان شاء الله تختی نمبر 12 تشدید به مونږه سٹارټ کوو. نو د ویډیو شروع کیدو نه وړاندې که چېرته تاسو یا تاسو بچی آنلاین سبق ویل غواړي نو په سکرین باندې چې کم نمبر تاسو تخکاری په دغه نمبر تاسو موږ سره د واتس اپ په ذریعہ رابطه کولی شئ. الحمدلله موږ سره د آنلاین قرآن خودلو سہولت موجود دی. تختی نمبر 12 تشدید. نو ټول نه وړاندې به د تشدید وپیژنو چې تشدید څه ته وایي. دا ډبلیو غونډه کې چې کم نشان دی دا با د پاسه دیته تشدید ویلې کیږي. صحیح شو؟ او دویم خبره دا ذهن کېدی چې کله دغه تشدید په کم لفظ باندې راشي نو دغه لفظ به دو ځل ویلې کیږي. او دریم خبره دا ذهن کېدی چې کله دغه تشدید په نون باندې راشي یا هم دغه شان په میم باندې راشي نو الته به مونږه همیشه غنه کو. غنه مطلب د نون او د میم آواز به پوزې ته وړو، دیتا غنه ویلې کیږي. لکه د شاتو د مچې چې کمی دی چې کم هغه بنګیږي آواز کې نو دغه شان آواز به مونږه د نون او د میم د پاسه چې کله د تشدید راشي نو بیا به وباسو لکه ان دا آواز. صحیح شو؟ دغه شان میم. امید لرم انشاءالله پوه شوي وي. زه سٹارټ کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. حمزه با زبر اب، با زبر با، اب با. حمزه با زبر اب، با زیر بی، اب بی. حمزه با زبر اب، با پیش بو، اب بو. حمزه با زیر اب، با زبر با، اب با. حمزه با زیر اب، با زیر بی، اب بی. حمزه با زیر اب، با پیش بو، اب بو. حمزه با پیش اب، با زبر با، اب با. حمزه با پیش اب، با زیر بی، اب بی. حمزه با پیش اب، با پیش بو، اب بو. حمزه با زبر اب، با دو زبر بن، اب بن. حمزه با زبر اب، با دو زیر بن، اب بن. حمزه با زبر اب، با دو پیش بن، اب بن. حمزه با زیر اب، با دو زبر بن، اب بن. حمزه با زیر اب، با دو زیر بن، اب بن. حمزه با زیر اب، با دو پیش بن، اب بن. حمزه با پیش اب، با دو زبر بن، اب بن. حمزه با پیش اب، با دو زیر بن، اب بن. حمزه با پیش اب، با دو پیش بن، اب بن. حمزه تا زبر ات، تا زبر تا، ات تا. حمزه تا زبر ات، تا زیر تی، ات تی. حمزه تا زبر ات، تا پیش تو، ات تو. حمزه تا زیر ات، تا زبر تا، ات تا. حمزه تا زیر ات، تا زیر تی، ات تی. حمزه تا زیر ات، تا پیش تو، ات تو. حمزه تا پیش ات، تا زبر تا، ات تا. حمزه تا پیش ات، تا زیر تی، ات تی. حمزه تا پیش ات، تا پیش تو، ات تو. حمزه تا زبر ات، تا دو زبر تن، ات تن. حمزه تا زبر ات، تا دو زیر تن، ات
تن حمزہ تا زبر ات تا دو پیش تن اتن حمزہ تا زیر ات تا دو زبر تن اتن حمزہ تا زیر ات تا دو زیر تن اتن حمزہ تا زیر ات تا دو پیش تن اتن حمزہ تا پیش ات تا دو زبر تن اتن حمزہ تا پیش ات تا دو زیر تن اتن پیج نمبر 25 حمزہ تا پیش ات تا دو پیش تن اتن حمزہ تھا زبر اث تھا زبر تھا اث حمزہ تھا زبر اث تھا زیر تھی اثی حمزہ تھا زبر اث تھا پیش تو اثو حمزہ تھا زیر اث تھا زبر تھا اث حمزہ تھا زیر اث تھا زیر تھی اثی حمزہ تھا زیر اث تھا پیش تو اثو حمزہ تھا پیش اس تھا زبر تھا اس حمزہ تھا پیش اس تھا زیر تھی اسی حمزہ تھا پیش اس تھا پیسو اسو حمزہ تھا زبر اس دو زبر ثن اثن حمزہ تھا زبر اس دو زیر سن السن حمزہ تھا زبر اس دو پیسن السن حمزہ تھا زیر اس دو زبر ثن اثن حمزہ تھا زیر اس دو زیر سن اثن حمزہ تھا زیر اس دو پیسن اثن حمزہ تھا پیش اس دو زبر ثن اثن حمزہ تھا پیش اس دو زیر سن اثن حمزہ تھا پیش اس دو پیسن اسن حمزہ جیم زبر اجیم زبر جا اج حمزہ جیم زبر اجیم زیر جی اجی حمزہ جیم زبر اجیم پیش جو اجو حمزہ جیم زیر اجیم زبر جا اج حمزہ جیم زیر اجیم زیر جی اجی حمزہ جیم زیر اجیم پیش جو اجو حمزہ جیم پیش اجیم زبر جا اج حمزہ جیم پیش اجیم زیر جی اجی حمزہ جیم پیش اجیم پیش جو اجو حمزہ جیم زبر اجیم دو زبر جن اجن حمزہ جیم زبر اجیم دو زیر جن اجن حمزہ جیم زبر اجیم دو پیش جن اجن حمزہ جیم زیر اجیم دو زبر جن اجن حمزہ جیم زیر اجیم دو زیر جن اجن حمزہ جیم زیر اجیم دو پیش جن اجن الحمدلله مونږه پټکو سره یو ځل ویلو نو ان شاء الله یو ځل پروانه هم وایو چې تاسو ته نور هم فائدہ ملو شي اب ابي ابو ابا ابي ابو ابا ابي ابو ابن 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 اتا اتي اتو اتا اتي اتو اتا اتي اتو اتن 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 اثا اثي اثو اثا اثي اثو اثا اثي اثو اثن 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 اج اجي اجو اج اجي اجو اج
اجي اجو اجن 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 اجن. الحمدلله مونږه پټکو پروانه دوه ترو کې سره ویل. په اخر کې هم د دې متعلق پوښتنه کوم نو تاسو په ما ته خامخا جواب راکوي په کمنټ کې. اول نمبر سوال دا دی چې تشدید څه ته وایي، او دویم نمبر سوال دا دی چې کله دغه تشدید نون او په میم باندې راشي نو بیا به هلته مونږ څه کوو. امید لرم ان شاء الله پوه شئ وي. الله مو خوشاله رجی. دعاګانو کې مې ساتي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.